د الله تعالی د طرفه انسان ته یو ګولۍ ملاو ده، یو شربت دارو چې هغې کې دا نشته چې دومره فیس شو، دومره پیسې راکه، دا په نهره خوره، دا په مړه خوره، ماشوم به دومره خوري، ستر به دومره خوري، پریګننټ به دومره خوري، دا خبرې پکې نشته. ایکولی هر چاته یو شان د ګولۍ ملاو ده او ډېره اهمه ګولۍ ده، او د هغې ګولۍ نوم دی خوب. ښه خوب، صحتمند خوب، درون خوب. خوب په دې خوب کې دننه څه روان دي په جسم کې، داسې خو ډېر کارونه روان دي، خو زه مو یک یو څیز ته ورولم. جی بسم الله الرحمن الرحیم. سنو ابراهیم چینل کې تاسو ته 15 ورځې پس هر کلی وایو. ټولو نه پهله خو تاسو ته ډېره مبارکي درکوم په دې اپګریډیشن باندې. دا سیسټم تاسو ډېر کړی دی، ما لږ کړی دی، ستاسو فایده به هم ډېره وي، زما به لږه فایده وي، زما خو پکې الټه کیدای شي چې نقصان هم وي، د بیل میل خیر دی. دا څیزونه به برداشت کوو انشاءالله. زه صرف تاسو د اسانتۍ دپاره ما دا پروسس پوره کړی دی، خو دې کې زما یو غټ مقصد چې کوم دی هغه یو خاص ټایم ته ما دا سیز غوښتل. دا سیستم ما لږ غوندې په جلتۍ کې په دې باندې غوښتل چې روانه روژه ده او د روژې دپاره ما تاسو ته یو ډېر ښکلی سوچ ساتلی دی. بټ آی ویل ناٹ ریویل مای نیکسټ موو. زه به تاسو ته وایم نه چې لکه زه څه سوچ کول غواړم، خیر خو تاسو دپاره یو سوچ لرم د روژې دپاره. ډېر مبارک شه یو ځل بیا. انسان چې کله اوده وي، انسان ښه شخ اوده دی، پوخ. تاسو څه وایي چې د صرف سترګې پټې کړي دي بس دا چلې کړی دی؟ نه، په خوب کې دننه ډېر پروسیسز روان دي، ډېر عملونه روان دي. زه پکې یو عمل ته ننوځم، تاسو هم د ځان سره ننباسم، دلته به تاسو ګورئ. هغې عمل ته ویلی شي ګلیمفیټک سیسټم آف د هیومن باډي. ګلیمفیټک سیسټم تاسو ته ما لیمفیټک سیسټم ویلی و، لیمفیټک په بل بورډ باندې هم دغه سیسټم په مزغو کې دی، خو هغې سیسټم ته ویلی شي ګلیمفیټک سیسټم آف د برین. په مزغو کې بره لیمفیټک سیسټم نشته ده، ځکه چې په مزغو نه غیر چاپیره پردې تودي. پرده د په کنټتار کې دننه د مزغو د سیلونه پراته دي او هغه کنټتار ته ویلی شي بی بلډ برین بیریر. دا کنټتار تاوده د مزغونه ده، ما تاسو ته ویلي دي مخکې 15 میاشتې مخکې. خو دغه ګلیمفیټک سیسټم چې کوم دلته کې پروت دی، دا د څه دپاره پروت دی؟ دا د مزغو جارو ده. الله تعالی د انسان مزغو کې دننه د جارو دپاره، د واشنګ دپاره، د وینځو دپاره یو سیسټم کیښی دی چې هغې ته ګلیمفیټک سیسټم ویلی شي. دغه سیسټم به رابیدار وي چې کله انسان اوده وي. یعنی ګلیمفیټک سیسټم راویښ شو، انسان اوده شو، انسان راویښ شو، ګلیمفیټک سیسټم اوده شو. دا ګلیمفیټک سیسټم به صحیح کار اله کوي چې کله انسان ښه ډوب پروت وي، اوده وي. ستا په مزغو کې جارو روانه دی، داسې ده ګند بلا یې راخیستې ده، لاندې به راکوزېږي. مزغو کې د څوک بالټۍ اړی لګیا دی، جارو وهي، فرشونه صفا کیږي، د مزغو سیلونه صفا کیږي. انسان چې کله ویښ دی، بیدار دی، نو د دلته په دې برین سټم کې یو ځای دی چې هغې ته ویلی شي لوکس سیرولیس. په دې لوکس سیرولیس کې د دې نه به یو څیز راوځي چې هغې ته ویلی شي نور ایډرینالین. دغه نور ایډرینالین به انسان بیدار ساتي، د زړه دړکن به برقرار ساتي، د بلډ پریشر به برقرار ساتي. خو چې کله انسان خوبیولی شي، خوب ته لاړ شي، بړستن ته ننوځي، کمبلې ته ننوځي او ډېر دروند خوب کې مبتلا شي، په نون REM سټیج ته ورسیږي. نو دغه نون REM سټیج کې به دلته د لوکس سیرولیس اکټیویټي راوغورځېږي. چې کله د دې اکټیویټي راوغورځېږي نو نور ایډرینالین به ورسره هم راوغورځېږي. او دغه نور ایډرینالین دلته په مزغو کې یو کار کولو، یو عمل یې کولو، مزغو کې دننه د نیورون سره سپورټینګ سیلونه هم پراته دي، د مدد ورکوو دپاره خاص خلیې پرتې دي چې هغې ته ویلی شي ګلیل سیلز، یا ورته ویلی شي ایسټروسایټس. سټار لایک سیلونه دي، داسې سیلونه دي د ستورو غوندې، دې ته ګلیل سیلز ویلی شي. دا په دې علاقې کې ټول پراته دي. دا ګلیل سیلز غټ وي چې کله په دې باندې نور ایډرینالین خپل عمل کوي، نور ایډرینالین ورسره لګي. یعنی یو ګلیل سیلز به دومره وي د نور ایډرینالین په موجودګۍ کې. خو چې کله شپه شي او نور ایډرینالین راوغورځېږي په جسم کې، نو د ګلیل سیل د والیوم چې کوم دی دا به وړوکی شي، دا به اوس به دومره شي، پهله دومره اوس دومره شو مثال کے طور پر. نو ټول ګلیل سیلز راکم شو. چې کله راکم شو مطلب دا دی چې په دې منځ کې ځایونه جوړ شو، کنه خال انټرسټیشل سپیسز چې کوم دي دا کولاو شو. چې کله دا ځایونه کولاو شو نو دې کې اوبه روانې شي او دغې اوبو ته ویلی شي CSF
سیریبروسپاینل فلوید. لکه موږ به مثال والو چې انسان ویښ و او د ده د خلیې د ګلیل سلز داسې پراته و په دې طریقه باندې، نو د منځ منځ کې اوبه ګرځي اصل کې 24 غنټې، خو دغه اوبو ته اوس ځای نشته دی، ځای ډېر تنګ تنګ دی، نو اوبه لږې لږې ګرځي، سلو سلو ګرځي. اوس دغه انسان خوب ته لاړو، نو په دې سلونو د پاسه نور ایډرینالین نه لګیږي ځکه چې هغه ختم شو، سلو شو. نو دغه سلونو د دغه خلیو د ولیوم د سایز یې لغوندې راوغورځېږي، داسې شي په دې طریقه شو اوس. نو اوس پکې ښه په تیزۍ سره اوبه ګرځي را ګرځي، او دغه اوبه چې ګرځي نو دا اسې نه ګرځي، دا د ځان سره د دې خولیو د فالتو مواد هم وړي د ځان سره. یو خو دا اوبه روانې دي د باره نه، د رګونو نه روانې دي، راوتې دي د رګونو نه چې دغې اوبو ته مونږ CSF وایو، او بل څه اوبه آلرډي په دې خولیو منځ منځ کې پرتې وي او د دې د شاته د خوړ رالو د CSF رالو، نو دا CSF به دغه د ولاړې اوبه هم د ځان سره روانې کي. د ولاړو اوبو ته چې کوم دې ځایونو کې پرتې وي هغې ته به ویلی شي ISF interstitial fluid، او دا چې پاس نه پې کوم خوړ رالو دغې ته به ویلی شي CSF cerebrospinal fluid. لکه زه به تاسو ته اوس دلته کې ما تاسو ته تصویر هم لګولی دی. انسان دا ګلیل سیلز دي، نو دې ځای کې سپیس نشته دی، ډېر کم سپیس دی، نو اوبه پکې مزل نشي کولی، ډېر سلو سلو اوبه تاویږي. نو ځکه ورته لیکلي دي resistance to CSF، resistance دی، رکاوټ دی. CSF کہ جانے میں رکاوٹ ہے، سیریبروسپائنل فلوئڈ نہیں جا سکتا، نشی تللے آلتا کے رکاوٹ تے. اس کا مجھے سلیپ سٹیج تو گورو انسان اوده دے خوب گئی، نو پا خوب کی دخ که گلیل سلز راچوس شلو. ولی راچوس شو؟ زکر چه نور ایڈرینالین اس نرازی دا لوکس سیرولیس نا، او دغا ایدی دا والیوم چه سنگ را کم شو، نو CSF پا که اس پا منڈا منڈا روان دے، ځای ډېر شو چې دلته ګوره، اوس دغه ځای کې وګوره، دلته کې دا د ویښېدو والا ځای دی او دا د خوب والا حالات دي. نو په خوب کې دغه اوبه ډېرې ګرځي را ګرځي. دا د ګلمفیټک سیسټم ټوله خاکه ده. دا سور رګ د مزغو ته یې وینه راخستې ده، دغه سره خوا کې یو خالي ځای دی، په دې ځای کې CSF روان دی، او دا د مزغو سیلونه دي، دا یو نیورون، دا بل نیورون، او دا شاته چې دا کم زیړ زیړ سیلونه دي، دا یو سیل، دا بل سیل، دا بل سیل، دغه ځای ته ویلی شي اسټروسایډز. ګلیل سیلز دا دی اصل کې، او دا شین رګ دی د زړه ته وینه روانه کړې ده. هغه وینه چې کومه دلته کې استعمال شو، سامان یې وغورځولو دی ته، اوس دا روانه شوله دغه وینه زړه ته، او دا ورسره بیا خالي سپیس دی خوا کې دی کې بیا دغه CSF روان دی. نو CSF دلته کې جوړ شو، راووتو پیله دا CSF راووتو روان دی د دې سره خوا کې. دغه CSF دغه خولیو ته ننوتو، په دې منځ منځ کې ورننوتو. چې کله دا په دې منځ منځ کې ورننوځي نو دې نیورونز نه پروټینز وتی دي، فالتو پروټینز وتی دي په مغزو کې دننه 15 قسم ته فالتو سیزونه جوړیږي چې دا به ته ډیلی بیسس باندې د مغزونه وباسي، دا به ته جارو کوي. لکه بیټا امایلوید یو پروټین دی، یو پیپټاید دی چې دا به ته خامخا وباسي. داسې ټاپ پروټینز هایپر فوسفورالیټډ چې کوم ټاپ پروټین دی دا به ته خامخا وباسي، ټاپ پروټین دا به ته جارو کوي. نو دغه سامان دې ځای کې پروت دی، خو دې د پاسه اوس اوبه پرېښودل پکار دي. نو دغه اوبه ورته رالې د CSF په شکل کې. نو دلته کې چې دا کمې پیله نه اوبه پرتې وي هغې ته ISF ویلی شي. دغه ISF د CSF سره ملاو شو، دا خوړ روان شو، او چې دا روان شو نو دا ځان سره یې دا اوس وګوره بیټا امایلوید یې د ځان سره راخستې دي، ټاپ پروټینز یې د ځان سره راخستې دي، او دا داسې ووتلې بهر، او دلته کې روان شو. دا به لاندې د سټ سره شامل شي، دلته د سروایکل لیمف نوډ سره به شامل شي په دې علاقو کې، او وینې کې به دا ټول مواد به وینې ته شامل شي. پیله به د فوجیانو نه پاس شي، بیا به وینې ته شامل شي. دا یو نظام موجود دی چې کله انسان اوده وي نو دا نظام ډېر ایکټیو وي، ډېر زر کار کوي. نو بهتر او صحتمند خوب د انسان د جسم دپاره یوه دوایي ده، دا یوه ریسیټ بټن ده، په دې کې دا ټوله جارو ووهل شي. الله تعالی په سورة الروم کې په آیت نمبر 30 کې فرمایي چې د شپې او د ریزې اوده کېدل او په دې کې فضل تلاش کول د الله تعالی په نشانیانو کې دي، او بېشکه په دې کې د اوریدونکو دپاره نشانیانې پرتې دي. دې کې هغه ټچ هم دی چې انسان اوده دی، مکمل دی، مړ دی، الله تعالی د سهاره بیا واپس را پاسو، یعنی د مړ سیز نه واپس سیز ژوندی کو. دغه ټچ هم پکې دی. خو که ته میډیکلی دغه خبرو ته وګورې نو د انسان په مزغو کې جارو روانه ده، صفایي روانه ده، چې کله دی اوده وي نو دغه ټیم کې دا جارو ډېره تیزه وي، ډېره تیزه وي. او بل دا د خوب نه د دې سیز نه علاوه په خوب کې نور هم ډېر زیات اکټیویټیز کېږي. ګوره
گروتھ پکې کیږي، ایمیون سسټم پکې بوسټ اپ کیږي، سیروټونین لیول پکې ښه کیږي. انسان چې خوب نه کوي د ده به دا ټول سیسټم ګډوډ وي. انشاءالله زه غواړم چې روان لیکچر موږ په انسومنیا باندې وکړو. انسان ته خوب نه ورځي، نشي کولی خوب، مسایل دي ورته د څه د وجې ته خوب نه ورځي، او که د خوب نه ورځي نو په ده کې څه قسم ته کمپلیکیشنز بیا کېدلی شي. انشاءالله راځو به د یو بل لیکچر سره څه مسئلې به تاسو ته وي. دا د کیمرې د وجې خو خیر را به لغونې یو سات پاس ټیک کو خیر ده لغونې فی الحال په دغه کیمرې باندې ګزاره وکړئ، شاید تاسو داسې بینډز ونه ښکاري په دې کې.